دلوی او بخون کی خدای پناما لہر سدما خطا سٹول تا پنانے غنڈا یا مشاعرہ کی شد پختانو دو ٹولنیز ولو سولیز گلن خوا د خپل ژبې ادب او هنر د ستاینې او پالنې په موخه جوړه شوې ده. ښه راغلاست او هرکلی وایم. د غونډې په سر کې د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند د مشرانو د جرګې د غړي ښاغلي مبارز صافي څخه خواهش کوم چې راشي او زموږ د نننۍ غونډه د قرآن مجید په څو مبارک آیاتونو سره پیل کړي.